بڑے کو نہ دے دا خود رسول اللہ مبارک لفظ جیگا دا پیغمبر مبارک دا ضرور ٹکڑا دا دزوا زوص وقت لا شوا وكان لعلي من الناس وجه دخلت للعلي توجه وفجل فاطمه دخلت بيمين اقول لا فاطمه لوجهنا او كتبك هجاني وصل كريدي فرشته وصل سوا بس رشته حضرت ابو بکر حضرت فاطمه د معیاري مولا ورسېږي ولا درمنه فقور کې ناس توا دون درمنه ده او د دې غم ثلاثه صبت علي مصائب لو انها صبت على الايام سرن لياليا في کوم واقعا حضرت انس فرمایي تاسو روان دي دا واقعا چې موږ رسول الله مبارک باندې خوري واچو چې اړیانې پروګ پر روان فاطمه والا اطوابت انفسكم اے انس رب خوشاله شو رب یخشو اذا خدای په پیغمبر مو خوري واړو دي مسلمان خطر ابو داود ابو د شلو کال عمر کې غریب وفات تا لګه معمولی د شلو نه زیاته دون مشهور د شلو نه لګه زیاته یو څو میاشتې اکی وفات شي په خپل کور کې بناستو د سکدار کوم نه معلومه کې حاجت رښتیا وسره نو خيرا شوا فلما توفي استنكر علي وجوه الناس استنكر علي وجوه الناس ناشتوا الخلق مقول لخلق مقول بيرشان على توجه لخلق إنسانا وطلبك مصالحة أبو بكر ومبايعة أبو بكر كم لكم لنوجد مصالحة يوكارو هذا يبقى ولم يكن ذا خبر في كثير عدي فذا لم يكن لا بيعت نقل فاطمه لما قال فارسل الى ابي بكر ابو بكر تسعى ذلك عليه جناح مغرراتا ولا يقتنع احد ما عقله في سنادي هذا كان يريد علي عمر كراهية دليل قال في حال بشر عمر التيري جذباتي فقال عمر اخو يسير من استر مشير ومشوي وصلوا كلا فقال عمر لا والله لا تطلع عليهم في والله بشر وحكى يوالي بريء فقال ابو اسئله تسفك سقوط التونوي فقال ابو بكر ما عصيتهم توقوا مدد الدوينا عصى توقودهم للدفار غازي وما عصيتهم توقوا مدد الدوينا ان يفعلوا جنبه اذا غفى اطلاق الرجل اذا ما في نتيجه دونك والله لاتينهم فبنتيجه لا ما تستغلون والله لاتينهم فدخل عليهم ابو بكر فتشهد علي فقال انا قد عرفنا فضلكم تفضيلا في جنة متقدمين وما أعطاك الله من الفضل ولم ننفس عليك خيرا ممكنينك تاثر فيك خيرا خير ساقه الله إليك تعالى لا ذكر قال لا تكن خير ذكر خلافت مثلا پیغمبر کولو بدے پیغمبر نے دیوالی کس تیاری نہ کہو لیکن خفا پدی ہوئی لکنکا استبدت علینا بالامر تا استقلال کردی قوم بدے عمل خلافت استقلال دا جدا دی بادشاہ کا من دے خبر نہ کرو لیکن یہ پتہ ہے کہ پیغمبر تا تو کیا نسبت ہے مجھے تا بادشاہ کو یا بچا کولے تو مخ بدے خبر کرو کیا وكنا نرى نظن نورا لوجد قرابة النبي عليه السلام تا نصيبا يوحسد مشوري تمام مشوري وحسابينه حتى فاضت عبيد الى ابو بكر فلما تكلم ابو بكر قال والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم احب الي ان استجد وتوكل قرابتنا احب من قرابتي واما الذي شجر بيني وبينكم من هذه الاموال فاني لم قال فيها عن الخير ولم اترك امرا رايت رسول الله يسمعه فيها الا سمعته فقال علي بن ابي بكر فباغي انكار فقال علي بن ابي داول استبداد وكفايته سبيكم قال رسول الله مبارك وفاته خلاص والغاب كفاته اقصر روانا تفصيلا ان شاء الله ودي مغازي كرا روانا ابو بكر الصديق تشاؤ چې انصاف او صحیح به فائدہ کې وي شي وي دا بادشاہ مقرر عمر ته چې عمر ابو بکر ته شامل کې ورو بادشاہ مقرر بیا وسکه نو دي دوه وراله فلا لك ثم خلا وراله وسکه على شامل يدور ورده بادشاہ مقرر دي ورا سعد بن عباده بیمارو صادره پدانه چول ودا ولې ودا بیمار وسره راغم شي وي امیر جوړو کنه وي تاسو ندي يريد رسول الله او بيحسبه تابعي ثابت بن قيس بن شماس زبردست خطيبه هذا فاسد
هغه به جیبه خلک د بار نه راغی نو موږ د مدینې نه وباسئ زموږ د پاسه کېږي مدینه خو زموږ د بادشاهانو نه پکار دی نو تاسو راغلی موږ اوس بادشاهان تاسو به یې زموږ بلي حضرت ابوبکر صدیق پاڅېد او یوه ډېره ښکلې خبره وکړه وی بالکل ستاسو فضایل ستاسو نصرت هر څه مني خو د پیغمبر قول سره څه کېږي الائمة من قریش چې دا ټکي وي هغوی ټکي دې سره څه بالکل دی ورته ونه وایي چې ستاسو حق نه کېږي ولې زه تاسو ته مثال درکړم چې کوم بادشاه به دا یوازې د مدینې او که د نورو کلو به مو د نورو نو که د مدینې دپاره یې خو هغوی حقدار دي او که دا د یمن دپاره مو د شام دپاره مو د عراق دپاره مو د مکې دپاره مو د طایف دپاره مو د مصر دپاره مو نو بیا هغوی د پیغمبر د خاندان سړي مني چې قریشي دي بیا د مدینې نه مني تاسو پوه شئ په خبره نو چې دی ورته ووایي نو زه ټیک شوه الائمة من قریش تاسې حدیث چې ټولو ته معلوم وو منا امیر ومنکم امیر یو به زموږ یو ستاسو نه وایي دا کوم ځای کېدی شي نو حضرت ابوبکر صدیق ورته وایي داسې وکړو چې عمرا به د قریشو وي وزرا به ستاسو وي بس په دې کې حضرت ابوبکر ته وایي داسې راډېر خوا داسې ډېر خوا کوي ما سره بیعت وکړو به چې څومره خلک وو ټول راپاڅېدل او بیعت یې وکړو او بیا راغی جومات ته جومات کې خلکو بیعت وکړو نو مشوره ځکه د حضرت علي سره نه ده شوې خو د ده خو دا خیال وي چې دا په مشوره څه شوي او موږ یې پکې ونه غوښتو دې دپاره چې هسې نه بنو هاشم دعوه ونه کړي چې موږ له خلافت راکړي نو ګیلې پر ځای وه خو چې ابوبکر پوه کړ نو خبره ختمه شوه کوم ځای کې ورپسې شه ولم أكن قبل رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع بها إلا معلومات کوتاهي نه کړې فيها من خير سنة ولم تكن رأيت في صوفها إلا صلاته فقال علي لأبي بكر رضي الله موعدك يعني موعدك سمعنا موعد بيعتي معك العشية بقال بيعت فرمت ولا مصمت ولا بكر عشية تأخذ ما تأخذن كي مدوانا تفرون وقد مجال إطلاقه بقي على المنبر فتشهد وذكر شأن علي وتقلبهم بيده ولا رعود للبعث الذي اعتذريتم مصطفى وتشهد علي فعرض مع أبي بكر وحدث أنه لم يحمله فيما عشنا ذكره لعلم الأحد الذي سمع إلى تعقيد خلافتنا خاصة سيالي أبو بكر أولي كان الذي فضله الأولى ما كنا نرى نظر لنا في هذا الأمر في مشاورة وحساب واستقبل الاستبداد فريق من الاستقلال لامانة مختلفة شوية ووجدنا وأمير فقنا في فصول بذلك المسلمين وقال والسبطة ومسلمون عليك قريبا للجيش إن راجع الأمر بالمعروف والفسيشة. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا علي بن قال حدثنا شعبة قال أخبرني عمر بن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت ولم يكن يعقل وقل أنا أسمع من الدنيا. وبه قال حدثنا حسن قال حدثنا قرة بن حبيب قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن عن عمر رضي الله تعالى عنه قال ما شهدنا حتى قطعنا خيبرا باب استعمال النبي صلى الله عليه وسلم على أهل خيبرا. وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن المدين بن سفيان عن سعيد بن المسيب عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل على خيبر فجاءه بثمن جليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سنة خيبر هكذا فقال والله يا رسول الله إن أخذ سعين هذا لسعين وسعين بالسنة فقال وبعد ذلك يتوسع قدر المختلف يسكن لي بلا تفعل تاخذ دي جنس وقدر فقير وتفاضل فقيراري لا تفعل الجمع بالدراهم دخل كل فدراهم وخمسكا او بيقع دراهم جديد ولا شابتي. وقال بن محمد بن عبد المجيد بن سعيد ان ابا سعيد وابا هريره رضي الله تعالى عنهم حدثه ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث اخاه بن علي الى الفرد فامره عليها وعن عبد المجيد بن عن ابي صالح السمان عن ابي هريره وابي سعيد رضي الله عنه مثله باب معامله النبي صلى الله عليه وسلم على خيبر. وبه قال حدثنا ابو سلمة اسماعيل قال حدثنا ابي هريره عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال اعاد النبي صلى الله عليه وسلم خيبر اليهود ان يعملوها ويزرعوها ولم يجمع لهم شك ما يخرج منها. باب الشهر الذي سمى النبي صلى الله عليه وسلم بخيبر. ولا يقدر وتعالى منه رسول الله مبارك دعوت کړو او په دې کچه ساري په دغه کې وتا زهره کولو ها. رواه ابن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا عبد الله بن شقال حدثنا ليس قال حدثنا سعيد بن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه لما فتح خيبر وهديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وشهد فيها سم. لكن دا پرې روده قصه ده رسول الله مبارک صحابه ته مخوره وکيو نه خوري ولې کې زهر یو صحابي ته غریب وفات شوی نو هغه داخله بیا د هغه لپاره
دغه کې قصاص کړو ما کړی یو نو دی راون په دې سره تاسو نه کړی دي جوابونه ورکړي دي او دوی به غلط جواب ورکړو پیغمبر مبارک به درست کړ نو بیا ورته وایي تا ته چا وویل چې دې کې زهر دي وایي دې نورې راته وایي چې دې داسې کوي او دا زهر و اثر ده بخاري کې را روان دی ده رسول الله مبارک فرمایي دا زهر و اثر په خیبر کې مې خوړلي د مرګ وخت کې وفات وخت کې وایي په دې تعلیم کې محسوس شو چې د نبوت سره رتبه د شهادت میلاو شي نو دې کې اوس دا کلاګانې تفصیل دی نو دا باب ختم شو نو ما خیال دی سبب ووایو